أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو زده کوونکو، په نننی درس کې به تاسې تر ټولو کوچني مشترک مزرعه او تر ټولو لوی مشترک اسم د استعمال ځایونه په مثالونو کې وګورئ. لومړی مثال تر ټولو لوی مشترک قاسم په مرسته د کسر ساده کول دي. دیرش پر پنځه څلوېښت کسر دی، مخکې له دې چې دغه په نورو طریقو ساده کړو. که وغواړو چې تر ټولو لوی مشترک قاسم په مرسته دغه ساده کړو، اول به د کسر صورت او مخرج د ضربي اجزاو په شکل لیکو. کله چې هغه ولیکو که مشترک ضربي اجزاوې ولري، نو ضربي اجزاو څخه به څه کوو؟ هغه ضربي اجزاوې چې لکه مشترکې دي، د هغې څخه به یو یو ضربي جز رااخلو او په خپل منځ کې به یې ضربوو. هغه د ضرب حاصل په خپله لوی مشترک قاسم د دوی دی. کله چې لوی مشترک قاسم عدد لاسته راشي، نو بیا وروسته د کسر صورت او مخرج دواړه په همدغه د لوی مشترک قاسم عدد باندې ویشو. چې د ده څخه لاسته راغلی کسر یو ساده شوی کسر دی. بیا په لنډ شکل تاسو په تخته هم دغه موضوع کتلی شئ. دیرش پر پنځه څلوېښت کسر راټول شوی او ویل شوي دي چې ساده یې کړئ. نو د دې لپاره اول باید دغه د ضربي اجزاو په شکل ولیکو. معلومیږي چې دلته درې ضربې پنځه په دواړو کې مشترکې ضربي اجزاوې دي. نو له دوی څخه درې ضربې پنځه چې مشترکې ضربي اجزاوې دي رااخلئ یو د هغوی څخه او ضربوو یې، چې همدغه د ضرب حاصل په خپله لوی مشترک قاسم دی. کله چې لوی مشترک قاسم مشخص شو، نو صورت او مخرج د کسر په همدغه لوی مشترک قاسم باندې ویشو، چې لاسته راغلی کسر دوه پر درې یو ساده شوی کسر دی. دویم مثال دا دی چې که چیرې څلور زنګونه ولرو، هغه په مختلفو وختونو کې زنګ وهي. مثال لومړی زنګ لس دقیقې وروسته، دوهم زنګ پنځلس دقیقې وروسته، دریم زنګ پنځه ویشت دقیقې وروسته، څلورم زنګ دېرش دقیقې وروسته. نو که څلور واړه زنګونه د ورځې په لسو بجو په یو وخت کې زنګ ووهي، نو د دوهم ځل لپاره به څلور واړه زنګونه په کوم وخت کې یا څومره وخت وروسته په یو وخت کې زنګ ووهي. نو د دې لپاره دغه لومړني وختونه چې راکړل شوي دي، اول به یې تجزیه کوو یا د ضربي اجزاو په شکل لیکو. دلته مو لیکلي دي څلور واړه، په یاد ولرئ لکه مخکې مې ویلي وو، که چیرې بعضې اعدادو ترمنځ مشترکې مساوي ضربي اجزاوې وي، نو هغه ضربي جز به په پام کې نیسو چې تر ټولو لوړ توان ولري. په دغه ځای کې وینو چې د لس ضربي اجزاوې پنځه دوه دي، پنځه لسو پنځه درې دي، او پنځه ویشتو پنځه ضربې پنځه دي، او د دیرشو بیا پنځه ضربې درې ضربې دوه دي. نو د دوی تر ټولو کوچنی مشترک مزرعه به څه شی وي؟ یو دا چې دا خو غیر مشترک ضربي اجزاوې دي، دا به هسې هم رااخلو، دوه او درې به رااخلو. بل دا چې پنځه خو معلومه خبره ده چې په ټولو کې شته، خو د پنځه ویشتو په ضربي اجزاوو کې د پنځو درجه دوه ده، نو همدغه پنځه به انتخاب کوو په دې ځای کې. نو اوس که چیرې درې واړه عددونه ضرب شي، یو سلو پنځوس کېږي، چې همدغه یو سلو پنځوس عدد د دغه څلور واړو تر ټولو کوچنی مشترک مضرب دی. تاسو کولی شئ چې په دغه شکل په یو وخت کې هم څلور واړه عددونه تجزیه کړئ. کله چې تجزیه کړئ، نو په عمودي او افقي ډول کومې ضربي اجزاوې چې لاسته راځي، د دوی ټولو د ضرب حاصل بیا هم تر ټولو کوچنی مشترک مضرب دی.
دا چې دلته مو دغه عددونه دقیقې ښودلي وې، نو په دغه ځای کې دغه 155 عدد هم د دقیقو نمایندګي کوي، یعنې دا معنی چې 155 دقیقې وروسته به څلور واړه زنګونه بیا په یو وخت کې زنګ ووهي. یا په ساده شکل داسې هم ویلی شو چې 2 ساعته او 10 دقیقې وروسته به څلور واړه زنګونه په یو وخت زنګ ووهي، لکه څه ډول چې موږ د ورځې 10 بجې ښودلی چې په هغه کې به دی ټول په یو وخت کې زنګ وهي. نو کله چې 2 ساعته او 10 دقیقې وروسته زنګ وهي، نو 10 ته که 2 ساعته 10 دقیقې ور اضافه شي 11 12 12 نیمې، یعنې په 12 نیمې بجو باندې به بیا څلور واړه زنګونه په یو وخت کې زنګ وهي. ګرانو زده کوونکو، په نننۍ موضوع کې تاسو ته په کتاب کې تمرین درکړل شوی دی، د هغې تمرین په پوښتنو باندې کار وکړئ، ځانونه پرې پوه کړئ تر څو په دغه موضوع کې تاسې معلومات لا هم زیات شي. درس مو په همدغه ځای بس، بیا چې له یوه نوي درس سره درېږمه، د الله په امان.